از سطح شهر کلان جمع شود، نه که فقط تنها از پلی سوخته. حتی دسته خلق افراد پدو که اوسیدل چمدل تای اولادون دنیا تراغلی دی. و به هیچ عنوان دیگه او جای برای کسایی نخواهد بود که اونجا مواد مخدر استفاده بکنن. یواد کله تیر لسیز جګړو سره مهاله د نشئی تو کو روغ د شمیر زیاتیدل ام ل جګړو خطرناک بلل کېدل خو د مخنیوي په برخه کې په کالونو هڅو او پنګونه نیو کله پر ځای پاتې دي ل دوه لسیز رئیس د جګړو ل پیل سره مهاله د نامنوی ترڅنګ د نشئی تو کو کخت کاچا کاو پر د بیروزګار ځوانانو روغ دی کېدل لا چ تر رسیدلی وو د تیر دوه لسیز ورستی ارقام دا وو چې د یواد په کچه د روغ د شمیر تر ول 100000 کسانو رسیدلی وو چې په دغه شمیر کې ګڼې میرمنې او کم عمره ماشومان هم شامل وو. وروستی ارقام دا وو چې په نشئی توکو روږدو کسانو له ډلې تر 300000 یوازې کم عمره ماشومان وو چې په نشئی توکو اخته شوي وو او ګڼې میرمنې هم د احتیاط له امله له خپلو کورونو ورته وتلې وې. له دې سره سره چې تېر حکومت ورته په خپل تشکیل کې د مخدره توکو سره د مبارزې په نوم ځانګړی وزارت او یو معینیت درلود او پرې میلیونونه ډالر بودیجه لګول کېده، خو بیا هم د نشئی توکو د تولید ترڅنګ د روږدو شمیر مخ په زیاتېدو وو او د پلازمینې په ګډون یې ګڼو ولایتونو کې ځانګړې سیمې نیولې وې. په هیواد کې د نشئی توکو د لاس پلورونکو او استعمال تر ټولو ستر مرکز د کابل په زړه پلی سوخته سیمه کې وو چې روږدو ځوانانو پکې د اعتیاد له اوج وروسته د ژوند وروستۍ ورځې شپې همدلته تېرولې. د مخدره توکو روږدو په دغه پنډغالي کې د توکو د ویش په برخه کې قوي مافیاوي کړۍ هم ښکېلې وې او نږدې هره ورځ یې 3 میلیونونه عواید ترلاسه کول. په دغه سیمه د تېر حکومت له لورې د روږدو د ټولولو کمپاین تکراري تیر شوی، وروسته لاغې د تېر حکومت مسؤلینو له لورې هم پرېښودل شو چې دغه وخت د عامې روغتیا وزیر همدلته په ککړه پیشکاری وواهه او مافیا ترې دا بازار په زور چلاوه. پلی سوخته د هیواد په کچه د روږدو تر ټولو ستر مرکز بلل کېده او په دغه ادرس زرګونه ځوانان، ماشومان او یو شمیر میرمنې هم راټولې وې. د دغه پله له سیوري تېرې مافیا د ځوانانو په تباهي میلیونونه ګټه اخیسته او ورسره د تېرو سیمه ییزو امنیتي مسؤلینو د لاس لرلو راپورونه هم خپرېدل. را خراب کردن، تخریب کردن که نه تنها که دوباره اینا مثلا اینجا بیان گرد و هم جمع شون، ولی یک کار دیگه هست که اینا در سرش در سطح شهر مثلا دوباره دایی طرف و طرف گوشه ها را کلان گرفته، میرن داخل کوچه ها، شب میره اونجا مثلا دزدی میکنن، پخش میشن داخل شهر، داخل خانه های مردم، ولی اینا را باید از سطح شهر باید جمع آوری شود. از اینجا که بسیار کار عالی کرده، بسیار کار خوب و نیک انجام داده، ولی ما میخواهیم که بازم انشالله اینا را اینجا جمع آوری نشود، از سطح شهر کلا جمع شود، نه که فقط تنها از پلی سوخته، در هر جای در هر نقطه کابل که هست، چون اینا که مثلا در هر جایی که اینا مردم میبینن، زن و بچه های مردم، خدمت های اولاد های مردم، بسیار یک کار مثلا یک نیت بد میگیره از کار زیاد، باید یک استفاده خوب مردم بگیره، از یک کار نیک بگیره، خدمت هاشو ببینن، مردم رو ببینن، جامعه سالم رو ببینن، خدمت هاشو از اینا میتونن بچه های مردم، خانواده های مردم یک کار خوب عالی بگیره. مثلا بسیار یک نظر خوبی هست، ولی بسیار تشکر از امارت اسلامی که همین کار کردن، واقعا من خودم که دیدم بسیار خوشم واقعا.
از جمع کردن معتادین کده باید اصلا منبع فساد بگیره. هم کسایی که مواد مخدر میفروشه باید ما سر جمع کردن معتادین. وقتی معتادین جمع میکنه باید یک تصمیم قاطع بگیره. ده ها دفعه اینجا جمع کرد بازم فهمیدی هم دوباره اومد هم گفت سابق شد. اگه واقعا تصمیم قاطع داره باید کل اینا رو جمع کنه و منبع فساد یا کسایی که مواد مخدر میفروشه یا رو کلش دستگیر کنه. در غیر از اون ما فکر میکنم نتیجه نمیده. اگه منبع فساد بگیره آهسته آهسته آمار معتادین هم بسیار پایین میاد. باید نمیایم اینجا. اگر از این مسئله اینجا جمع میکنه وقتی جمع میکنه باید یک تصمیم قاطع بگیره. ده ها دفعه دیدیم ما شما همه شاهد است که از اینجا آمد معتادین جمع کرد لد و کپ کرد بازم دوباره اینجا آمد. به نظر من باید منبع فساد بگیره. تازه د نوی حکومت پر اتلو سره که په هیواد کې د نشهیي توکو د کرکیلې او کاچاک د مخنیوي هڅې پیل شوي، خو تر څنګ یې د روږدو د راټولولو کمپاین هم له میاشتو راهیسې پیل شوی او د ښارونو له واټونو زرګونه روږدې ټول شوي. د کمپاین دغه لړۍ له دوو اونیو راهیسې تر پل سوختي سیمې رارسېدلې او له دغه ادرسې زرګونه روږدې د درملنې په موخه روغتونونو ته انتقال کړي. بهتره معلومه ده پولی سوخته یو ساحه ده چې ده البته تعرف ته ضرورت نه لري. د شل کالو را په دې خوا دلته دغه روږدې کسان په کوم اندازه چې اوسېدل د کابل امنیه قمندانۍ له خوا څخه ټول ټول شو په فضل د خدای سره په تعداد یو نیم زر کسانو کې او د هغې څخه وروسته فعلا د کابل ښاروالۍ چې کوم خپل فعالیتونه شروع کړي لکه څرنګه چې فلحال تاسو ګورئ دغه ټولې ساحې چې د دغه خلکو دلته د اوسېدو د وجې دلته تقریبا تاسیسات جوړ شوي چې پل نور د منځه تللی دی. همدغه یو وجه وه چې کله د ژمي په موسم کې او خیزي چې کېږي اوبه چې ډېرېدلې دغه ساحه چې دب شوې ده مخکې خلکو ته یې مشکلات جوړول. نو د دې ځای د پاکېدو په صورت سره موږ د کابل ښاروالۍ د ریاست تنظیف د مقام د خوا د رهبري د هدایت په اساس باندې دغه د پل ساحه د پاکارۍ کار شروع کړی دی تر څو پورې چې مکمل ساحه پاکه شي او د دغه خلکو دپاره بیا زمینه د دې برابره نه شي چې زمونږ ځوانان بیا راشي په دغه ناوړه عمل باندې دلته روږدي شي او بیا دوباره کینی هغه خپل ژوند د تباهۍ سره مخ کړي. د دوی ژوند داسې یو حالت کې ژوند و چې دلته داسې کسان اوسېدل چې په کلونو کلونو دلته اوسېدلي دي. حتی داسې خلک افراد په دو کې اوسېدل چې همدلته یې اولادونه دنیا ته راغلي دي. مرګ مردن ژوند ټول همدلته و. په همدې ځای کې به ښخېدل پیدا کېدل. په دغه د پله په هغې سر کې موږ د سرک اخوا سر ته یو حمام لرو چې البته د هغه حمام نه کمې اوبه چې راتللې هغه ناولې اوبه وې چټلې اوبه وې خو چون ګرمې وې دغه خلکو هغه اوبو نه د حمام په صفت ګټه اخیستله. مخلاصې پې مینځلو حتی غسل په هماغه اوبو باندې کولو. نو دغه مشکلات د دوی ډېر یو حالت دی چې یعنې په دې حالاتو کې که موږ او تاسو وګورو یو وادي کس شاید 15 دقیقې تېرې نه شي کړلی ولې د دغه خلکو ټول ژوند اوسېدل ډوډۍ خوراک هر څه ټول په همدغه ساحه کې و. حتی تر دې پورې چې کوم کس به پکې د منځه لاړلو همدلته ښخېدلو د دوی دغه ټول هر څه په همدغه پله لاندې دغه کوم سپي چې دلته ګرځي حتی دوی د دې سره روږدي شوي دي په همدغه نشهیي موادو همدغه چون بې زبانه هغه د حیوانات په جمع کې راځي ولې د همدغه کسانو د خوانه په د پوډر په دغه کړګېړنې نشې باندې اموخته شوي دي. دغه د تاسو فلحال کېدای شي کوم کلیپ هم اخیستی لیدلی مې چې همدغه چار اطراف کې چې ګرځي دغه ټول په حساب روږ دي سپي دي چې د دغه پله لاندې د همدې خلکو سره یو ځای ژوند کولو سره. د پولیسو خټې له پله په تصفیه کې ګڼ مړ شوي معتادین هم موندل شوي چې له مودې راهیسې یې جسدونه همدلته پر ځای پاتې وو. د روږدو له دغه ادرس ګڼ ماشومان او مېرمنې هم د درملنې په موخه انتقال شوي او د روږدو د کلونو دغه ځاله په لومړي ځل په بشپړ ډول تصفیه شوي. کابل ښاروالۍ وایي د کورنیو چارو وزارت سره په همغږۍ د ښار له ټولو برخو روږدې راټولوي او د ټولو روږدو د درملنې تابعه لري. Thank you.
بدون شک بعد از بسیار سالهای زیاد با همکاری که صورت گرفت طرف وزارت محترم داخله و سرقبندانی امنی کابل و دیگر سکتورهای دیگه که در قسمت جمع‌آوری معتادین فعالیت دارند، پل سوختک یکی از ساحاتی که واقعا در شهر کابل به یک نام خوب مسما نبود، تمام کسایی که در زیر پل سوخته مصروف استفاده مواد مخدر به اونا جمع‌آوری شدن به خاطر تداوی و او ساحه که متاسفانه یک ساحه بسیار کثیف بود، او هم شهرولی کابل کار را سر شروع کرده و شما انشاءالله در روزهای انتخابات دیدید که نه تنها اونجا به کسافات انتقال میشه و به هیچ عنوان دیگه او جای برای کسایی نخواهد بود که اونجا مواد مخدر استفاده بکنن. در خود پل سوخته هم تغییرات بسیار کلان ایجاد خواهد شد و یک نمای جدید خواهد گرفت تا که مردم با رد شدن از پل سوخته یک احساس خوبی بگیرند، نه اینکه احساسهای منفی که سابق بودند. بدون شک شهرولی کابل خود را مکلف میداند که در تمام شهر کابل در کنار بزهکاری های اجتماعی که وجود دارد و ادارات دیگر به او رسیدگی میکنند، از دید فضای شهری هم شهرولی کابل اقدامات لازم را انجام داد. خود کورنۍ چارو وزارت بیا د ایواد په کچه ټولو روغدو د درملنې او ژغورلو لپاره لوړاندې کار پیل کړی او په همدې موخه یې تازه یو 15,000 بسترییز روغتون هم رامنځته کړی. مسؤلین وایي د روغدو د ټولولو لړۍ ته به تر پایه دوام ورکړي او د ټولو روغدو د راټولولو تابعیا لري. در ایدارام بده بندید سو سرا دیدی نچی دی اخپل امتیاز دو دنیا نواخش دنیا بده که دیرا ناره پورتا کولی 3 میلیارد یا چه باند 3 میلیارد دلار و پیسی دیدی پارا ورطا منظور کلی سرا دیدی نا افغانستان نن مکتاسی دی سحن شهیدانی چه 3 میلیون یا 15 میلیون افغانانی پو نشهیدو کو او پو آقا باندې اخته کړی او په داس حالاتو کې چې هیڅ پرمختګ د دینه نه وغه یو امتیاز چې دوی د ځان لپاره په خسته و د خلکو ته هیڅ نفع ګټه نه ورسولې. موږ چې مجلس وکړو امیرالمومنین صاحب په حضور امیرالمومنین صاحب وویل چې د دې فکر مه کوئ چې دا موضوع موږ سیاسي وګرځوي یوه ګټه ترلاسه کړي. خدای امر دی دغه نشهیي توکي حرام دي، د دغه په منع کوله کې بندګوله کې تاسو معطلی مه کوئ، فوري اقدام وکوئ. اقدام نه فیصله دغه وچوی کوله چې موږ د خپل بزګرانو لپاره چې د هغې کسب دغه ګرځېدله او د هغې ژوند دغه ګرځېدله بدین معیشت چې کوم دا موږ دنیا ته چیغې نارې یا په مجلسو دا هر څه مه کول چا کومک ونه کوو. بېرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. حکومتي مسؤلین وایي د روغدو د درملنې تر څنګ دوی ته د حرفوي زده کړو په زمینې هم له وړاندې کار پیل کړی او هڅې دا دي چې روغدې له درملنې وروسته له کسب سره یو ځای ټولنې ته وړاندې کړي. که اکثر روغدې د احتیاط لاملونه بېکاري په ګوته کوي، خو مسؤلین وایي د کسب او کار زده کولو سره به ورته د کار فرصت رامنځته شي او تر ډیره یې د دویم ځل د احتیاط مخه نیول کیدای شي. ما مصمم هستیم انشاءالله در قدم اول به خاطر نجات جان آنها و در گام های بعدی به خاطر تداوی آنها، به خاطر آموختن کسب و کار برای آنها، هر امکاناتی که به دست ما باشد او را دریغ نمی کنیم. اینها جوانایی که در زیر پل سوخته به پارک ها به سرک ها افتیده بودند، همه نور چشم ما هستند، همه تاج سر ما هستند. ما به خاطر نجات آنها هر امکاناتی که داشته باشیم او را به خرج می دهیم تا اینکه اونها را از این مصیبت نجات بدهیم. در این راستا ما از تاجرای ملی خود هم خواهش داریم که به خاطر حمایه این مرکز و سایر مراکز، هر چیزی که از دست شما می آید به خاطر نجات جوانای خود ما، به خاطر تداوی از اینها، باید
همکاری داشته باشیم و مسئولیت کشورهای اسلامی هم است که در این راستا امارت اسلامی افغانستان را همکاری بکند و به شکل اساسی اگر ما میخواهیم این پدیده را این مصیبت را از افغانستان و از همه دنیا دور بکنیم باید به خاطر یک کشت آلترناتیو به خاطر یک کشت بدیل برای دهقان باید همه همکاری داشته باشند تا اینکه به شکل اساسی هم ملت افغانستان و هم ملل دیگر جوامی از مصیبت مواد مخدر به شکل دائمی نجات بیابند ما انشاءالله پالیسی تیار کردیم در این راستا گام عملی را برداشتیم ما مصمم هستیم انشاءالله این را به پایه تکمیل میرسانیم اسلامی امارات که په ښارونو کې د روږدو کسانو د درملنې په موخه پراخ کمپاین پیل کړی خو تر څنګ یې د نشه یي توکو د کرکیلې او کاچاک مخنیوي په برخه کې هم له پرمختګونو خبر ورکوي مسؤولین وایي د نشه یي توکو کرکیلې کاچاک او استعمال په مخنیوي کې ورسره د نړیوالو همکاري نشته او په دغه برخه کې د نړیوالو په چوپتیا نیوکې لري په تېر امارت کې د کوکنارو د کچه صفر ته راټیټه شوې وه خو په تیرو شلو کلو کې افغانستان د نړۍ په سطح د کوکنارو د تولید اول مقام خپل کو د تیر امارت په دوره کې موږ تاسې په سوونو یا په زرګونو معتادین لرل ولې په تیرو شلو کالو کې د افغانستان څلوېښت لکه انسانان چې په هغو کې ښځې ماشومان ځوانان د پاخه عمر خاوندان دا شامل وو دا په نشو اخته سو معتاد سو اوس الله تعالی د دې فرصت راوستی ده چې د هغوی علاج کیږي د کوکنارو کښت بیا صفر ته راټیټ سو او د معتادینو د علاج دپاره دغسې درنې غونډې او تدابیر نیول کیږي په میلیاردونو افغانۍ بودیجه ورته خاص کیږي دا یقیني دی ویاړ اقدام ده د فخر وړ ده او یو تاریخي اقدام ده متاسفانه له تېرې ادارې نه موږ ته تر پولې سوخته لاندې نشه یان او پوډریان په میراث راپاته سو د سړکو په غاړو په پارکونو کې نشه ځوانان په میراث راپاته سو تس بانکونه په میراث راپاته سو او اداري فساد او نور هغه ناخوالي چې اوس موږ په اصلاح لګیا یو او الله دې توفیق راکړي چې اصلاح شي خو افسوس د هغه چا په حال چې د بشر د حقوقو نارې وهي او پرون یې د مخدره موادو د مخنیوي دپاره په سلهاوو میلیونه ډالر لګول خو مخدره مواد ورځ په ورځ زیاتېدل تر څو افغانستان لومړي مقام ته ورسېدو نن چې مخدره مواد صفر ته راکټه شوي دي ولې څوک کومک نه کوي ولې د موږ د دهقانانو لاسنیوی څوک نه کوي پرون چې د معتادینو تعداد ورځ په ورځ زیاتېدو بالاخره څلوېښت لکه ته ورسېدو نن چې هغه معتادین راټولېږي علاج ورباندې کېږي ساتنه یې کېږي غذا ورکول کېږي لباس ورکول کېږي تداوی یې کېږي نن ولې څوک کومک نه ورسره کوي معلومه ده چې دلته د بشر د حقوقو نه د یوې پلمې په ډول باندې استفاده کیږي نن الحمدلله چې مخکې به د کورنیو چارو وزارت پولیس له خپلو هیوادوالو سره په جنګ اخته وو نن د خپلو هیوادوالو د نجات لپاره قدمونه اخلي په یواد کې د نشه یي توکو د روږدو کېدو عوامل که تر ډېره په بیکارۍ پورې هم تړل کیږي خو په ګاونډیو هیوادونو کې د ځوانانو روږدي کېدل هم د احتیاط د زیاتېدو عوامل بلل شوي د روږدو یوه برخه یې له ایران افغانستان ته راغلي او هلته ورته په لومړي ځل د احتیاط زمینه برابره شوي حکومتي مسؤولین وایي د نشه یي توکو مخنیوي په برخه کې جدي دي او که نړیوالې بشري ادارې او ادرسونه یې لاسنیوی وکړي په دغه برخه کې لا پرمختګونه کولای شي